تقریبا د آدم علیه السلام د وفات څخه زر کاله وروسته الله تعالی حضرت نوح علیه السلام راولېږه. د آدم علیه السلام نه وروسته نسلونه ډیر نیک او صالح وو، خو د زر کلونو په تېرېدو سره شیطان خلک په ګمراهۍ کې واچول. هغه د خلکو زړو او نیکو کسانو ته وویل چې د خپلو مشرانو د یاد ساتلو لپاره بوتان جوړ کړئ. په اول کې خلکو دغه بوتان د عبادت لپاره نه کارول، یوازې د درناوۍ لپاره یې ساتل. خو لږ لږ د څو نسلونو وروسته خلکو همدغه بوتان د الله پر ځای عبادت کړل. کفر او شرک خپور شو او د یوه الله عبادت پرېښودل شو. په همدې وخت کې الله تعالی حضرت نوح علیه السلام وټاکه. په هغه وخت کې د خلکو عمرونه ډیر اوږده وو. حضرت نوح علیه السلام تقریبا 950 کاله ژوندی پاتې شو. هغه خپل قوم د الله عبادت ته رابللو. الله تعالی په سوره نوح کې فرمایي موږ نوح علیه السلام خپل قوم ته واستوو چې هغوی ته له دردناک عذاب څخه مخکې خبر ورکړي. نوح علیه السلام خپلو خلکو ته وویل ای زما قومه، زه تاسو ته ښکاره خبر ورکوونکی یم. د الله عبادت وکړئ، د هغه نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ، نو الله به ستاسو ګناهونه وبخي. حضرت نوح علیه السلام ډیر زیار وباسه او د توحید پیغام یې خپور کړ. حضرت نوح علیه السلام ورځ او شپه د خلکو کورونو او غونډو ته ورتله. هغه خلک په پټه او ښکاره دواړو کې نصیحت کوو. دا لړۍ نږدې 950 کاله روانه وه، خو د څو کسانو پرتله بل څوک ایمان را نه وړو. خلک پرې ملنډې وهلې او ویل یې که رښتیا وایې نو هغه عذاب راوله چې ته یې وعده کوې. هر کال د هغه قوم لا زیات په کفر او شرک کې ډوبېده او نوح علیه السلام ته یې ستونزې جوړولې. بالاخره الله تعالی نوح علیه السلام ته وحی نازل کړه او ورته ویل ستا له قومه نور څوک ایمان نه راوړي پرته له هغو کسانو چې مخکې ایمان راوړی. الله تعالی ورته وفرمایل د دوی په کارونو ځان مه خفه کوه. کله چې الله پرېکړه وکړه چې نور څوک به ایمان نه راوړي، نو نوح علیه السلام د خپل قوم په اړه د الله نه بددعا وکړه ای زما ربه، په ځمکه کې یو کافر هم ژوندی مه پرېږده. ایمان لرونکی سړیو او ښځو ته بښنه وکړه. وروسته الله تعالی حضرت نوح علیه السلام ته د یوې ستړې کښتۍ د جوړولو حکم ورکړ. خو نوح علیه السلام په دومره لویې کښتۍ جوړول نه پوهېده، نو الله تعالی حضرت جبرائیل علیه السلام د هغه د مرستې لپاره راولېږه. حضرت نوح علیه السلام په یوه غره کې ژوند کاوه. هلته نه ونې وې او نه هم اوبه. حضرت نوح علیه السلام ډېرې ونې وکښلې، بیا یې پرې کړې او د غره په سر یې کښتۍ جوړول پیل کړل. کله چې خلکو نوح علیه السلام یې ولید چې د غره په سر کښتۍ جوړوي، نو په کلکه یې ملنډې ووهلې او ویې ویل دا څنګه سړی دی چې د غره په سر کښتۍ جوړوي. ورو ورو د ډېر زحمت وروسته یوه لویه کښتۍ جوړه شوه. ویل کېږي چې د دې کښتۍ جوړولو ته حضرت نوح علیه السلام 100 کاله وخت ورکړ. کښتۍ 300 ګزه اوږده، 300 ګزه لوړه او 50 ګزه پراخه وه. د اندازې له مخې د دې کښتۍ اوږدوالی له 1 کیلومتر نه زیات و او ژورتیا یې شاوخوا 30 ګزه وه. دا کښتۍ د عادي کښتیو په څېر نه وه، بلکې لاندې او پاسې دواړه تړل شوي ول څو د باران اوبه یې زیانمن نه کړي. کښتۍ 3 منزله وه او د هر منزل لپاره یوه دروازه جوړه شوې وه. الله تعالی حضرت نوح علیه السلام ته حکم وکړ چې مؤمنان د خپل کورنۍ غړي او د ځمکې د هرې ژوي څخه یوه نره او یوه ښځه په کښتۍ کې واچوي. وروسته الله تعالی د اسمان نه بارانونه را پرېښودل او د ځمکې نه هم اوبه وڅڅېدې. یوه لویه سیلابي اوبه راغلې او ټوله نړۍ تر پوښښ لاندې کړه. دغه سیلابي اوبه ټول خلک او ټول حیوانات تر خپل لاندې کړل. اوبه د غرونو له څوکو هم پورته شوي وو او یوازې د حضرت نوح علیه السلام کښتۍ خوندي پاتې شوه. هماغه څوک چې په کښتۍ کې وو، انسان او حیوانات، هغه وژغورل شول. خو د دومره ستر پیغمبر سره د نوح علیه السلام خپل زوی په کښتۍ کې پورته نه شو. نوح علیه السلام خپل زوی ته غږ وکړ زویه کښتۍ ته راشه او د کافرانو سره یو ځای مه کېږه. خو زوی یې وویل زه به د یوه غره سر ته وخېژم، هغه به ما د اوبو نه وساتي. نوح علیه السلام ورته وویل نن د الله د حکم له مخې هېڅوک نه ژغورل کېږي پرته له هغو چې الله پرې رحم وکړي. حضرت نوح علیه السلام چې کله خپل زوی ډوبېدلی ولید، سترګې یې له اوښکو ډکې شوې او فریاد یې وکړ ای زما ربه، تا ما ته وعده کړې وه چې زما کورنۍ به ژغورې. ته د ټولو حاکمانو نه تر ټولو غوره یې، نو ستا وعده ناشونې ده چې پوره نه شي. الله تعالی ورته ځواب ورکړ ای نوحه، هغه ستا د کورنۍ له ډلې نه و، ځکه چې هغه کافر و. کفر د ټولو اړیکو بندونه پرې کوي او ته بیا هېڅکله داسې څه مه غواړه چې پرې نه پوهېږې. حضرت نوح علیه السلام د الله د خبرې پر ځای کولو سره سمدستي توبه وباسله او ویې ویل ای زما ربه، زه یوازې له تا نه پناه غواړم چې داسې څه ونه وایم چې پرې نه پوهېږم. که ته ما ونه بخې او په ما رحم ونه کړې، زه به له زیانکارانو څخه شم. د حضرت نوح علیه السلام کښتۍ د خپلو ملګرو او د هر ډول ژوو سره د سیلاب پر څپو روانه وه، خو په وچه کې ټول انسانان، حیوانات او مرغان په اوبو کې ډوب شول. هېڅوک ژوندي پاتې نه شو. یوازې نوح علیه السلام او د هغه ملګري کښتۍ په داخل کې ژوندي پاتې شول. هغوی په کښتۍ کې 6 میاشتې پاتې شول. بیا د الله په حکم طوفان ودرېد. الله تعالی ځمکې ته امر وکړ چې اوبه جذب کړي، نو ځمکه وچه شوه. کښتۍ د یوه غره پر څوکه ودرېده. هغوی ته وویل شول الله په سلام او برکتونو سره د کښتۍ را
محفوظ شي، ستاسو او ستاسو د اولادونو لپاره په خیر او برکت وي. همغه وخت یوازې د حضرت نوح علیه السلام نسل په ځمکه پاتې شو. نورو ټولو نسلونه ورک شول. حیواناتو نسلونه هم له هغه کشتۍ څخه بیا پیل شول. حضرت نوح علیه السلام 3 زامن درلودل، سام، حم او یافس. له همدې دریو څخه د نړۍ ټول خلک پیدا شول. د سام اولاد هغه خلک دي چې د عربو، شام، فلسطین او اسرائیل نه دي. د حم اولاد تور رنګ خلک وو. افریقا، هند، مصر، سویډن او استرالیا اصلي خلک د هغه له نسل څخه دي. د یافس اولاد سپین پوستکي خلک دي. د چین، جاپان، کوریا او اروپا خلک د هغه له نسل نه دي. حضرت نوح علیه السلام یو څلورم زوی هم درلود چې د ایمان نه کولو له امله هلاک شو. هغه د کنعان په نوم یادېده او له هغه نه نسل پاتې نه شو. الله تعالی په قرآن کې فرمایي موږ نوح ته غږ وکړ او د هغه دعا مو قبوله کړه. الله تعالی هغه او د هغه اطاعت کوونکي د ستر عذاب نه وژغورل او د نوح علیه السلام نسلونه ژوندي پاتې شول. له طوفان نه وروسته حضرت نوح علیه السلام لا نور 350 کاله ژوندی پاتې شو. بیا یې د دنیا نه سترګې پټې کړې. نن هم د حضرت نوح علیه السلام کشتۍ د ترکیبي په غرو کې موندل شوې ده. الله تعالی په قرآن کې فرمایي موږ دغه پیښه د یو نښې په توګه ساتلې ده. خلک کیدای شي د عبرت اخیستلو لپاره کیسې رد کړي، خو د نښو او شواهدو انکار هیڅوک نشي کولی. د نوح علیه السلام کشتۍ تر ټولو لویه نښه ده چې دغه پیښه واقعا رښتیا وه. دا وه د حضرت نوح علیه السلام د ژوند عجیبه او حیرانونکې کیسه. نو اوس راته ووایاست د کوم بل پیغمبر کیسه مو زړه غواړي واورئ؟ مهرباني وکړئ په کمنټ کې ولیکئ.